نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحیم. محترم السامعین او اوریدونکو، یو تپوس دا شوی دی چې آیا کم قرآن کریم چې په موبایل کې موجودي، موبایل کې قرآن کریم موږ ډاونلوډ کو یا انسټال کو او هغه قرآن کریم هغه به موږ بیا په موبایل کې آن کو، نو آیا دغه قرآن کریم لا بغیر د اودس نه لاس وړل دا جایز دی او که نه دی؟ نو ګوره مسله دا ده، قرآن کریم د الله تبارک وتعالی عظیم کتاب دی. وزری قرآن کریم تلاوت په یادو باندې اگر چې بغیر د اودس نه هم کولی شي، لکه یو انسان اودس نه او قرآن کریم ورله په یادو باندې معلوم دی، نو په یادو باندې ویلو دپاره اودس ضروري نه دی. د لوی بیا اودس نه او پاکي دا ورله لازمي ده، ضروري ده. نور په یادو باندې قرآن کریم وایي د هغې دپاره اودس ضروري نه دی. خو که چېرته قرآن کریم له دې لاس وروړي، قرآن کریم داسې لاسو کې راخلي، نو هغې دپاره بیا اودس ضروري دی، لازمي دی. دا د قرآن کریم د آدابو خلاف ده چې یو انسان قرآن کریم هغه بغیر د اودس نه هغه راخلي، په دې باندې ګناهګارېږي. د قرآن کریم ادب دا دی چې قرآن کریم د له لاس وړلو دپاره به اودس کې، او الله تبارک وتعالی قرآن کریم کې فرمایي چې دې له به لاس نه وروړي مګر پاکان خلک، پاک خلک به دې له لاس وروړي چې اودس دې کړی نو هله به دې له لاس وروړي. دا د قرآن کریم ادب دی. اوس که دغه قرآن کریم دا په دې کاغذ باندې لیکلی شوی، کمې نسخې چې کمې عامې دي، برابر خبره ده که په دغه نسخو باندې، او که دا قرآن کریم دا په موبایل کې، نو ګوره موبایل کې دا مسله ده، که چېرته قرآن کریم ته په دې موبایل کې آن کړی دی، مخامخ په دې سکرین باندې ښکاري، نو په دغه ټیم کې اگر چې د موبایل د نور طرفونو له لاس وروړی شي، دا په لاس کې نیوی شي، خو کم ځای باندې چې د قرآن کریم دا الفاظ دي په دې سکرین باندې کوم الفاظ دي او قرآن کریم ته آن کړی دی پکې، نو دې له لاس وړل بغیر د اودس نه دا جایز نه دي. که اودس دي نو بیا بالکل جایز دی ورله، د هغې دپاره بیا اودس ضروري دی. څنګه چې د قرآن کریم دا مصحف دی، د قرآن کریم دا نسخه ده، دې له بغیر د اودس نه لاس وړل دا پکار نه دي. نو دقه شانته کې چې کله دا په موبایل کې تا آن کړی دی، موبایل کې د کولاو کړی دی، نو هغې له بغیر د اودس نه لاس وروړل دا جایز نه دي. بیا اودس به هغې له لاسه نه وروړي. که قرآن کریم هغه داسې چې تا په دې کې آن کړی نه دی، کولاو نه دی، نو بیا د هغه سکرین له لاس وروړه بیا مسله نه کوي. د زیات وضاحت دپاره، د نور وضاحت دپاره موږ سره راځئ، دا فتوا را سره وګورئ انشاءالله تعالی، خبر به دې باندې بیا پوه شي. موبائل में कुरान पढ़ना द عنوان दे فتوی سوال دی بیا کړی دی، وی کیا بغیر وضو کے قرآن مجید کو پکڑ سکتے ہیں؟ نیز موبائل فون میں کیا اس کا حکم ہے؟ جواب: بلا وضو قرآن نہیں چھو سکتی. دا نمبر 1 دا خدا شو لکه اولنۍ خبره دا وه چې کیا بغیر وضو کے قرآن مجید کو پکڑ سکتے ہیں؟ بغیر د اودس نه قرآن کریم دا چې کوم دی نو د لاس وروړلی شي، د نیوی شي. او دویم سوال دا و نیز موبائل فون میں اس کا کیا حکم ہے؟ نو جواب هغې دا اولنۍ خبرې دا ورکړلی چې بلا وضو قرآن نہیں چھو سکتی، بغیر د اودس نه قرآن کریم له لاس نشي وروړی. اور د دې دویمې خبرې جواب یې کړلی چې موبائل میں دیکھ کر قرآن مجید پڑھنا جائز ہے، چونکہ قرآن کریم کو دیکھ کر ہاتھ لگائی بغیر زبانی تلاوت کرنا جائز ہے، اس لیے موبائل فون میں دیکھ کر بے وضو قرآن کریم کی تلاوت کرنا جائز ہے. اگر اسکرین پر قرآن کریم کھلا ہوا ہو تو بے وضو موبائل کو مختلف اطراف سے چھونا اور پکڑنا بھی جائز ہے. البتہ اسکرین کو بغیر وضو چھونا جائز نہیں ہے، کیونکہ جس وقت قرآن کریم اسکرین پر کھلا ہوا ہوتا ہے اس وقت اسکرین کو چھونا قرآن کو چھونے کے حکم میں ہوتا ہے. دا لاندې حوالې دي بیا د کتابونو، دا ګورئ ډېرې حوالې ورکړي دي، ټول عبارتونه هغه را نقل کړي دي.
ده بیا د فتوی نمبر یې ورکړی دی دارالفتاء مدرسې نوم دی بیا والله اعلم